الحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم فكشف قناع الانغلاق عن ايات محكمات هن ام الكتاب واخر متشابهات هن رموز الخطاب تاويلا وتفسيرا وابرز غوامز الحقائق ولطائف الدقائق لينجلي لهم خفايا الملك والملكوت وخبايا القدس والجبروت ليتفكروا فيها تفكيرا قاضي بزاوي رحمه الله او د بشر او کړه دا دا الله رب العزت طارا حمد او ثنا ویلا چ ټول صفاتونه د خدای ته وب الله د طارا د هغه ذات چې قران نازل کړي پخپل باندي او د طارا چې دا بنده د مخلوقات د طارا ير ور کون کې نو اس دي زکه وای فاکا شفا کہ الانغلاق عن آیات محکمات ہن ام الکتا تاب و اخر و دی دے پیغمبر یا رکڑی دی اللہ کا کے ضمیر اللہ تراجک قرا قرې دې الله کنا الانغلاق مرديدا انغلاق او د اشکالات عن آیات محکمات دا غایاتون نا کمچه محکمات او دا محکمات هن ام الكتاب دا اصل د کتاب دي واوخر متشابهات او نور آیات نا دی غا متشابهات اموتشابهات چې دیه نور رموز الکتاب اغا اسرار د کتاب دی تعویلن او تفسیره دا تعویلن او تفسیرن د کاشف سره متعلق کیږي ښکار کړی دی الله پرده د دا انغلاق دایا ته محکمات او نه پتاویل او تفسیر سره یا ښکار کړی دی, دی پیغمبر پرده د دا انغلاق دایا ته محکمات او نه پتاویل او تفسیر سره طویل او تفسیر دې پیغمبر کړه د دواړه ترجمه کولای شي <تصفح> په دې ځکه یو درې خبره قابل غور دی ابن نور په دې ځکه سشتانه یو داسا یا تو محکامات تی او سایا تو متشابهات محکامات هغه آیات نو توې چې دا چا معنا مراد واضحی معنی مراد واضحی اغم احکامات او متشابهات هغه ته وېچې داغه معنی مراد واضح نه غیر واضحه معنی مراد پته نه لګي چې سب مقصد صد بیا د متشابهات مبارک د علماو دری قسم اقوال دی نے قول دا متشابہات تو بار دا تفویز دے او دا قول دا صالحین دے چمر قرآن کریم کے متشابہات متشابہ تھی معلومہ معلومان دا دے منگ تفویض کو اللہ تیز پارو اللہ پہ گی منگ پہ نہ گو اللہ دا دے پا مقصد پا مانا پا مطلوب پوئی دے نو دے تا تفویز وئی خود تفویز دا مطلب ندے چھ تبا دا صفت نمانی لکا صفت دا ید اللہ تا صافبت دے صفت دا وجہ اللہ تا صافبت دے نو منگ دا صفات منو خو پا مانا مراد نپوئی گو اگا مانا مراد اللہ تا سپارو ایمان پہ واجب دے دا مطلب دا دا ده سالا پور آیا دا بعض علماء کرام په دې کې تاویل کوي چاګه کم علماء تاویل کوي اغم داوي چا دا صفات مانو الله دا پارا خو پي ګو پینانو منګا دا خلکو دا پوي دا پارا دا دې تاویل کو تبارک الذی بیدہ الملک برکت چون کے دے چے دا اغذات لاس کے بات چاہی دا. نو دا ید پا مانا ید اللہ سپت دے اللہ دا پارے مانو خودل تے منگا مانا پ قدرت کو برکت چون کے دے چے دا اغازاد قبض قدرت کے بات چاہی دا. نو تاویل کئی سپت منی چې الله د پاره صفات یت ثابت ته خو بیا د پوهه د پاره تعویل کړي د ادم کول دي د علما او دریم کول د علما اپ دې کې دادې چې اغا د تعویل نه بادیات تمثيل کوي یا تشبيه کوي سنگا د چاپشان نو د تشبیه او تمثيل دا ناجائز ده او مبذل الکفر ده بلکه کفر ده الله د پارا ید نو سینګه وې د پلان کی په شان یداسه چې تشبیه کی او یا مثال کې بیان کی چې ساده ساده نو دا بیا سې ما نه نه دا نو پهلا نه مانا تفویض د الله تاسپارل او دویمه مانا په متشابهاتو کې تاویل دے تاویلم بازے علماء کڑے لوے لوے قلقو حافظ ابن کسیر وسع کرسیو ہو واسعہ دا کرسی دا اللہ پایاتی کرسائی کی حافظ ابن کسیر وے کرسائی نا مراد علم دا اللہ دے وسع علم ہو دس امام قرطبی پڑے رو زیانو کے دس لوے لوے کابر نو تاویل کئی تاویل جائز دے خود سپت نہ بینکار نہ کے خبہ دے کہ یو خداتا سويک کنا ز تا سو د پاره د ذهن خلاصې دو د پاره وړو کې قیصا کومه په یباشه ما یو زکه چرتا په ویلی چې بیا د هالمولک طلاس د الله کې بادچایدا دلته او مولي سه بو هغه ډېر سخت انکار کړو غریب او چاته ویلو وه چې د پنځ پیرانو سره ترجمه کړيدي او دوابیانو سره شیخ عبدالسلام سره بیا دو نوید ده د مو جسماو ترجمه کایچ په لاس کې باید ده مو جسماو معنی وې کړه اتفاق سره په یوزې کې په جلسہ کې یوزې شول نو چې جلسہ کې یوزې شول ما ورتوی مال زم ما بارک ک تاداس ویلو او ک نجو تاړه غلط ترجمه کړي وا غلط معنا دی وی کړي وا داس وی ما وسنګه غلط معنا کړي وا وی تا ویلو بيد ه وی ملک پلاس کې باد چايدا مادا غلط تا دی او حمل دما چ ویلو چې تبارک اللذی بيد ه ملک پلاس کې باد چايدا داما معنا کړي ک ترجمه میکړي بس ساڑے حیران شو حق حیران شو مال ماناو ترجمه کې سپارک دے و یو شهدی مال لا لا پدې نه پوي کې ماناو ترجمه کې پرک نه شه کوله او پکل پد تجسيم فتوي لګي ظالما یو مانا دا یو ترجمه دا د زموږ کې د اسمان پرک دے پکې ترجمه یو لوغتنه بل لوغتنه نقل کوله طوی د ید عربی دا پښتو کې د دې ترجمه لاس ته یو معنا دا معنا مقصود تا وای تاسو چې دا شر جامع وای معنا تورا سه لفظ او ذ عل معنا نو معنا که څه وای مانا د معنو يون نو هغه دغه پکې نو ما یقصدو منهو د لندن ناکل کلدی د عبد الغفور نقطه دا ماناو ما یقصدو منه ته مقصود ته نو د یاده ترجمه لاس ترجمه کول شه مانان شه کوله چې د لاس نه مراد څه دی مقصود څه دی نو هغه تنویہ تاسو کار وکړه چا ول تا د ترجمې او د معنا پرغز د ک بیا په خل کوره ما به یده ملک ترجمه کړي وا معنا کومې نه وکړي ته چوس ترجمه ته معنا و نو د استاد د علم کوم والد زماده علم کوم والد کو نه ده تاسو پوه شې وجه معنا سدا معنا لا ته پته لګي ترجمه سدا مخ وجہ کو عربی دا کانا نو پختو کے مخ اس دا معنی سا دا معنی مقصود تا وی ترجمہ من کولے شو معنی نو شو کولے پا متشابیاتو کے پدے قبر اپوئی شوئی آو نو باز قلق دا مفت و مفتیان شکانا خدا محکمات و متشابیات تاسو زدک فکشفا خ قا رکڑی دی د پردو د انغلاقنا د قناع الانغلاق قنا پر دی تا وی او انغلاق چه دی دا اغا اشقال تا وی دا د قبل د لوجن العلماء ده دا پمختصر ک او تلوی ک تاسو وی لی دی ای لوجن العلماء پي جن همزه لوجن العلماء دا اصل کے الماء او کلو جین دا قبیلے داپت دبا مشبابی ہی نم مشباتا شباتا دا اب پشان سپینو پن ضروری الما او کلو جین اب پشان دس پن ضرور جین علما نو دا قبیلے دا ازاپت دشبہ بھی ہی نم مشباتا نو دا کے الانغلاقم دا ان ال انغلاق او کلقنا دا اشکالات دا سخت اشکالات دی پسند دا پردو اشکالات پسند پردو دی نو دا قبیله در لوجن العلماء دا را واغ استه دازه اضافه دا مشبابهی چاتاوکه مشببات هوک پدیزه سوال ده کا شپ ستاوی حکارا کول کشب کومس بک به سطریکا نا یو شپ پاردوکه ده نو د پاردو نا پاسبته ته پردل رکه او محکما چاته و ظاهر المراد نو د محکما تو معنا ظاهر المراد دا چزاهر المراد نو ته اوسر کشب سنگاکه کشب ته چانکې گی شاغم م مزبوق به سطر پردو کے دانه نہیں خکار قول خواغه زکه کی کی چاغه پٹی دو تبخکار کہ نوغه محکمات کو ظاہرل مرادی چ ظاہرل مراد نو کشپکے سنگا کڑے ده سے باند پوی شو سوال نو جواب کے دو جواب علماء وکڑی اصل کے دا دغه نه خفال رقول یو خفان ناشئ ان دلیلن دا یوغه هغه خفاده په دلیل او د دلیل د وجنه اشکالات او شبهه پیدا شوی ناشئ ان دلیلن او یو هغه زکه خپای ناشم ان غیر دلیلن دا دلیل مالل پنی اساس تبارش نو هغه پات ناشم ان غیر دلیلن دا هغه په محکمات او کمرازی هغه کلم ته ظاهری او آسان ازته کلا اشتباره شي نو دلتا د د کا شاپانا مراد اغا خپال نا. او رکول دي کمچ ناشي من غير دليليندا ز کا ناشم من دليلن خفا پکشتنا نو ناشم من غير دليلن چې کما خپاد اغلر او دويمدا چا ويل دي چې داده کبلي د دا زيق فم ركيا ندي سما نا خلق وي چې اغا مزدوران را اوغواړی ورتاوی چې دا کوې را توکنا نو ورتاوی د کوې د خپل تنگا کا سمانا چاول دا کوې آزاد ته وبای تنگ کا به کو تنگي کینا معنا دا اول نه د کوې د خپل تنگ اوساتا آزاد مساتا زید فمرکی نو تنگ کا تنگ نه آزاد نه چتې تنگ کې خدا اول نه تنگ اوساته نو فک شفقنا الانغلاق دا مطلب نه ده چې دغه کاش پخ کار کول رستا غلی پدې محکمات او کې اول نه ده هغه کاشب شوی ده په دې پدې دوه نو سم کو نو قاضی په ضابطه خبره کړې دي دا چې لامخ کې واوره دا غولای سم نه دی مخک په کې بیا ځان راضی بیا درت زویم او باز قنات پیدا سين نرم تيري او مونږه سخت وایو فك شفا قنال انغلاقه لره کړې پرده د اشكالاتو د اغاياتو نه چموک مقامات او د محکمات اصل د کتاب او اخر متشابهات او نور آیاتو نه متشابهات چا او اسرار او رموز د خطاب دی خدا پردې لري کړه دې په اتباع د تعويل او تفسيره دا کنه الانقلاب عن آیات مقامات کی استعاری دي د دې آیاتو تشبيه ور کړه دا اغا ناویگانو سره کمې چې په پردو کې پټي نو آیاتو تشبيه ور کړه دا دلحان ناویگانو سره کم چې په پردو کې پټي نو ذکر د مشبب د آیاتونو او تر د مشبب بیه د دلهند نو ذکر د مشبب او تر د مشبب بی استعاره مکنیه استعاره بالکنایه مرتبه ليش بیا لازم د ناورکانو سره دادی چاغا پپردو کې پټی نو دا ور سره لازم دی نو لازم د مشابهي دا ناورګانو لازم ثابت کړی دي مشابهات آیاتن وتا کمش چ لازم د مشابهي سره غیر مشابهات آیاتن وتا ثابت کړ نو لازم د مشابهي چ ثابت کې مشابهات دتا استعاره تخیليه وي او بیا مناسب د چتا پردل لري کې او نا و او ګوره نو پکا شپا نمناسب مناسب مشبه سابت ثابت کړي د مشبه آیات تا, تا نو استعارات ترشیحیه وي و غوامز الحقائق ولطائف الدقائق لينجلي لهم خفايا الملك والملكوت وأبرز وزاير و غوامز الحقائق غوامز جمع غامز او یاد غامز د پمانه در خفي خکار کړې دي اغه خفيہ حقائق ولا طائف الدقائق و بارق دقائق نو حقیقت یو حقائق یو یو دقائق دی یو محقق یو مدقق محقق چې خپل مدعا په دلیل ثابت ای او مدقق چې دلیل په دلیل ثابت ای نو د حقایق سره غوامز مناسبو صحیح وا هغه کله شانته خپای او د قایق چې دی هغه کې دقت زیاد ته نو غل لطیف بارد بینی پکه پکار دا نو لطیف لفظ ور سره راوړ او د حقایق کې عالم الشہود ته اشاره د رسته کې ملک او ملکوت کې عالم الشہود ملکوت عالم الغیب حقایقم دا عالم الشہود ته اشاره دا اولاتای پد دحقیقه عالم الغیب ته اشاره ده او د عالم الشہود نا مراد احکامات د دنیا دی ماملات او د عالم الغیب نا مراد د جنت او د جهنم او د پولیس ورات او د میزان احوال دی خارکړې دی غوامز الحقایق ولدا او لا طائف د دقایق لِیَنْجَلِیلَہُمْ دِیدَ پَارَچُمْ اُنْ کَشَبْشِتِ خَلْقُ تَخَفَایَ الْمُلْکِ وَالْمَلَکُوتَا اَغَ پټې خبرې د عالم الشہود او د عالم الغیب وخباایَ القدس والجبروت او پټې خبرې د صفات او د جمال د بارئ تعالی او د جلال لِیَتَفَکَّرُوا فِیَہ تَفْکِیرَا دِیدَ دا پَارَچ دَاخَلَک سوچو کې پاږې کې پا سوچ کول او سارا ومهد لهم قوائد الاحكام واوزاعها من نصوص الايات والماعها ليذهب عنهم الرجس ويطهرهم تطهيرا ومهد لهم او تيار كريد لهم دديد دا دا بار قوائد الاحكام قوائد دا احكام قوائد جمد دا احكام جمد حكم مراد قايدون يا مسائل دي یا قضایہ کلیہ دی یا تینا مراد آساس او بنیاد دی او احکام جمع دا حکم دا نو نسبت تا ما تم احکام ہوئی خطاب اللہ تعالی المطالق بیفعال المکلفین تم احکام ہوئی ما سبتا بالخطاب چه وجوب او حرمت وغیر دی دی تم احکام ہوئی و اوزائی ها مراد علل دا احکام ہو دی لکا دیس کے رازی دا پیشو پس خور دا پاک دا کنا پاک نو اغهوی پاکه داو اغه دا پا را علت بیان شوه ده ان هامن التوافين علیکم والتوافات نو دا التوافين دابه علت ار اغه ش چاګل دی روزی رازی نو داغه پس خوردا بیا پاکه ده من التوافين نو داغه ال ال چکم دا اقامات ال دی تاسوا او سامي وغيره کی تفصيل سره ویني دا د نصوس او د آیات ونوال ماها او اشارات او د آیات ونن الما جماد الوم اذا روشناي تاوي مراد نه اشاره دي کم خبر چ پيشاره النصابتي ليزبان هم اورج صاد يا د پارا چ لركريشد د خلقونه پليتيا ويطاهرهم تثيرو پاکي د خلق پپاکولو پا پا سرا اس فمن كان له قلب او الق السمع چاد پارا چ زړيو وغغم کدي وهو شهيد هو پداسه حال کي چ ديخ پلم حاضري فهو في الدارين حميد نو ده په دوار جهانکه استایل شوه دي اونيك بختاده وملم يرفا الى راسه چاچ ور تصرف وتن كه وا اطفان براسه او مر كه پلا دديوا مان اخ پلس ته تحت صلاحيت او قابلت پخپلا برباد كه يا يعيش زميم و يسلا سيره جوان به مذموم ذليلا او داخلي كه بابا جهنم كه بي گرم اورتا فيا واجب الوجود ويا فائز الجود ويا غاية كل مقصود صل عليه صلاة توازي غناءه وتجازي عناءه وعلى من أعانه وقرر تبيانه تقريرا وأفز علينا من بركاتهم واسلب بنا مسالك كراماتهم وسلم عليهم وعلينا تسليما كثيرا فيا, و... فيا واجب الوجود اغزاتہ چ واجب دے دا چا وجود واجب الوجود اغزاتہ وے چ ذات دا مغتزد وجودی چ ذات تقاضا د وجود کوي سما نا په وجود کې غیر ته محتاج نه وي یو ممکن دے کانا نو ممکن کو وجود کې چا ته محتاج ده واجب ته محتاج ده علت ته متل او ذات د بار تعالی واجب ده نو واجب ته سما نا ذات دا مغتز ذو وجود د پخ پلو وجود کې چاته محتاج نه ده دا یو تعبیر ده د رم تعبیر ده چې ادم له ذاته هیڅ نه قبلې هغه تواجب وای نو لګ لګ دا فنون وای بیا په خبرو پورې گئی فیا واجب الوجود وایا فایز الجود ای واجب الوجود ذاته او ای فیضان کون کی ادا سخا ربایون کې ادا سخا ويا غايۃ كل مقصود او انتہاد ار مقصود صلی علیه دغور والصلاه والسلام نوے الفاظ بدل کړه اسلوب جدید راوړه کل جدیدن اللذیز ار جدید سی لذیز دیمداد دی و زه په احمد و له کې پدرو او سلام و له کې مستقل مزاج او خپل تردا او سلام م په اعتبار د انشاء سرا دکه خبر نو ور کوم چې پلان کې ویله دی اوغه سه زموږه ما او په درود ویلو کې زمو مقلید نه يم او دا چا مو تبې دسه نه يم چې دا چا په سې بار وانه کوم ملایمه ما زر خپل الفاظشته خپل قابلیت او صلاحیتشته نو زه په خپل په خپل الفاظ خپل اظهار د ما په زمیر کومه په یوګه کنه صلی علیه الصلاۃ ورحمتہ نور اوله گپ پیغمبر داس رحمتہ توازی غنه او چې برابر دی د نفع د پیغمبر د پیغمبر چې خلکو تاسو مرا نفع ور کړی دا د برابر په رحمتون راولګ او تو جاز عنا او چې بدلی دا د مشقت دچ سمره مشقته کړه دې کانا نو د هغه مشقت برابر په رحمتونه نو د پیغمبر مشقته او تکلیف دې تر کړه او د پیغمبر خلکو ته نه پړې را ور کړه نو د هغه برابر په رحمتونه را اولېګا دغه حدیث ته اشاره ده جز الله وا عنا محمد ام ما هو اهلوه اغه ته والا من اعنه وقررات بیا نه تقریرا او پاک ا چم رحمتون علاوله گا چاچه د پیغمبر مدد کړه ده وقررت بیان هو اس د کړه ده خبره خمس بوتا کړه ده بیان د پیغمبر په مزبوطه لوسرا وافيذ الینهم برکاتهم اوره علاوله گا پمنګ باندي مداغه ده برکاتون وصلو بنا مسال کراماتهم منګم روان کا پاغه کرامتون او عزتون پلارو چاغه کمتل دي پاغه لارو منګم او سلام علیکم پدې باندي او پمنګ باندي پس سلام ته ډېره سارا و بعده بسته